السلام علیکم ډیر سټوډنټس نننی لیکچر کې به مونږه اورل انټي ډایبټیک ډرګز سټډي کوو. په دې کې د ټول نه اولنی کم کلاس چې دی نو هغې ته مونږ وایو ډای پیپټیډایل پیپټایډیز 4 انهیبیټرز یا دې ته مونږ DPP-4 انهیبیټرز هم وایو. دا زموږ سره دا میډیکیشن څنګه کار کوي نو GLP-1 and GIP are the known substrates of DPP-4. It is important for drugs to selectively inhibit this enzyme in order to prolong the action of incretins. که تاسو ته پرونی لیکچر یاد نو پای کې موږ دا خبره کړوه چې زموږ سره کم انکریټینز دي لکه GLP-O یا زموږ سره GIP-O ټیک ده نو موږ ویلو چې په دې میډیکیشن دا نو موږ ویلو چې کله دا GLP-1 او GIP کم چې انکریټینز دي ټیک ده دې ته انکریټینز وایو. انکریټین موږ پرون ډیټیل سره سټډي کړل چې دا څه ته وایي. نو دا انکریټین چې کله خپل اکشن وکړي نو بیا په دې باندې یو انزایم اکشن کوي هغې ته موږ وایو DPP-4. نو دا انزایم راشي او دا ډرګ زموږ سره څه کوي د دې بریک ډاون کوي او دا فردر خپل اکشن نشي کولی. نو اوس چې کوم دا ډرګز موږ ورکو نو د دې ډرګز مقصد دا دی چې دا به زموږ سره دا انزایم انهیبټ کړي. نو دې انزایم به نارملی زموږ سره د دې سبسټریټ دغه کوو که نه د دې بریک ډاون به یې کوو. دا GLP-1 او GIP به زموږ سره څه کوو ختمو. نو چې اوس کله موږ دا انزایم انهیبټ کو نو دا ډرګ به زموږ سره څه شي هغه به نه ماتېږي. نو د دې اکشن به زموږ سره ډېر شي او د دې اکشن موږ ویلو چې یو زموږ سره انسولین ریلیز او دویم امپورټنټ اکشن د دې و ګیسټریک امپټینګ سلو کول. نو د هغې د لاسه موږ سره ویټ لاس کې هم د دې فایدې وې. نو دا میډیکیشن زموږ سره داسې کار کوي ټیک شو. دا انزایم به انهیبټ کړي. نو په دې کې چې کوم ډرګز دي د هغه ډرګز نومونه دي سیټاګلیپټین ویلډاګلیپټین ایلوګلیپټین لیناګلیپټین. نو دا کلاس په تاسو څنګه پیژنئ که تاسو ته MCQs کې راشي چې دا کم کلاس والا ډرګ دی نو د دې کلاس په اخره کې چې څومره میډیکیشن دي که نه په دې کلاس کې نو د هغې په اخره کې زموږ سره دا ګلیپټین راغلی دی ټیک ده. نو دا زموږ سره DPP-4 inhibitors دي. Now the first agent of the class sitagliptin was approved by the FDA in 2006. ټیک شو اولنی میډیکیشن چې په 2006 کې اپروف شوی د ټریټمنټ لپاره. نو دا خپل کار څنګه کوي دا مونږ الریډي وموي چې DPP-4 inhibitors inhibit the enzyme DPP-4 prolonging the activity of incretin hormones increasing insulin release in response to meals. ټیک شو. نو د چې کله انهیبټ شي زموږ سره دا انزایم نو انکریټین به زموږ سره ډېر ټایم له کار کوي. دا کم GLP-1 چې مونږ ویو GIP نه به ډېر ټایم د خپل کار کوي. مونږ ویلو چې هغه څه کوي انسولین ریلیز کوي. انسولین به زموږ سره څه کېږي ډېر ریلیز کېږي. نو ډایبټیک پیشنټ کې مونږ ویلو پرون هم چې انسولین زموږ سره کم وي نو دی به څه وکړي هغه انسولین به زموږ سره سیوا کړي. فارمیکوکاینیټکس نو د DPP-4 inhibitors are well absorbed after oral administration. ټیک ته چې کله دا سړی وخوري نو پراپر ابزارب کېږي. فود ډز ناٹ افیکټ د ایکسټینټ آف ابزارپشن. بل دا ده چې خوراک د دې په ابزارپشن کې څه رکاوټ نه جوړېږي. ایلوګلیپټین and sitagliptin are mostly excreted unchanged in the urine. ټیک شو. نو دا دواړه میډیکیشن چې دي دا ایلوګلیپټین او سیټاګلیپټین نو دا په یورین کې چې دی نو څه کېږي ایکسکریټ کېږي جسم نه بهر وځي. all DPP-4 inhibitors except linagliptin require dosage adjustment in renal dysfunction. څنګه چې مونږ وې دا میډیکیشن د کډنی په ترو باندې څه کېږي د جسم نه وځي. نو اوس که چېرته کډنی ډیزیز وي نو دا میډیکیشن به نشي وتی که نه. نو که دا نشي وتی دی به زموږ سره په جسم کې څه کېږي راجمع کېږي او هغه انسولین به د ضرورت نه زیات سیکریټ کوي. ټیک ده. نو په دې چې کله کډنی ډیزیز وي نو بیا به موږ د دې دا ډوز څه کوو هغه به ایډجسټ کوو یعنې کمول یا زیاتول څنګه چې دي نو هغه به موږ مینټین کوو. خو علاوه د دې لیناګلیپټین نه ځکه چې دی زموږ سره د کډنی په ترو باندې نه ریلیز کېږي. صحیح ده. ساري د زموږ د کډنی په ترو باندې نه ایکسکریټ کېږي. نو چې نه ایکسکریټ کېږي نو دی چې دی نو سیف دی. که چېرته یو ډایبټیک پیشنټ دی او هغه ته کډنی هم څه ډیمیج شوی دی ټیک دی کډنی څه ډیزیز دی ورته نو پای کې موږ لیناګلیپټین چې دی ورکولی شو. Adverse effects نو موست کامن adverse effect are nasopharyngitis and headache یعنی سر درد کولی شي او pharyngitis مری چې دی نو هغه څه کولی شي خرابولی شي. although infrequent pancreatitis has occurred with the use of DPP-4 inhibitors. نو دا چې دا کم pancreatitis چې دی دا هم د دې سایډ افیکټ ټیک شو. pancreatitis موږ څه ته وایو انفیکشن اف د پنکریاز یعنی په لبلبه کې چې دی نو د انفیکشن کولی شي خو دا ریئر سایډ افیکټ دی. کامن سایډ افیکټ چې د هغې د دې دا nasopharyngitis او headache دی. نو دغه زموږ سره یو کلاس و ټیک ده. اوس زموږ سره دویم کلاس دی sulfonylureas. نو موږ پرون ویلو چې دې ته موږ secretagogues وایو ټیک ده. sulfonylureas are also known as insulin secretagogues because they promote insulin release from the beta cells of the pancreas. نو دې ته موږ secretagogues ځکه وایو چې د زموږ سره انسولین ریلیز څه کوي سیوا کوي. نو هر هغه میډیکیشن چې کم زموږ سره د انسولین ریلیز سیوا کوي هغې ته موږ secretagogues وایو.
Sulfonylurea were among the first oral medicine available for the treatment of type 2 diabetes. ټیک شو دا په هغه اولني میډیکیشن کې دی کوم چې اویلیبل په اورال فارم کې چې سړی په ډایبیټیز ټریټ کی نو they were discovered by accident in France by a researcher who was working on a drugs for typhoid fever. Animals that were given sulfonylureas displayed unusual behaviors and were found to have hypoglycemia یا low blood glucose. نو دوی په انیملز باندې ایکسپریمنٹ کول ټایفاید فیور د ټریټمنٹ لپاره. ټیک شو نو دوی چې کله دا میډیکیشن دوی ورکړل نو د دوی دا خیال و چې دا چې ټایفاید کې کار کوي یا نو دا ایکسپریمنٹ کوي. ټیک ده نو پای کې دوی ته دا خبر راښکاره شو چې کله به دا ورکو نو هایپوګلایسیمیا به وشوه او هایپوګلایسیمیا کې پرون مونږ ویلو چې ټریمرز وغیره دی او انیوژوال بیهیویرز مې. ټیک ده مونږ پکې پرون دا خبره کړو نو د انیمل شو نو هغه سو انیوژوال بیهیویر وای خو نو د هغې په وجه باندې دوی ته آیډیا وشو چې یاره دا ډرګ چې دی نو هایپوګلایسیمیا کوي. نو اټ واز کویکلی ریکګنایز دیټ ډرګز کوډ بی یوز فار د ټریټمنټ اف ډایبیټیز. نو بیا دوی دا خیال لغه چې دا موږ د ډایبیټیز په ټریټمنټ کې هم یوز کولی شو. Since sulfonylureas work by stimulating the pancreas to release insulin, they are only useful in people with type 2 diabetes whose beta cells still produce insulin. د دې خبرې دا مطلب دی وی سلفونایلوریاز چې موږ په ټایپ 1 ډایبیټیز کې نشو ورکولی بلکې په ټایپ 2 کې ورکو ځکه ټایپ 2 کې موږ ویلو چې د انسولین زموږ سره صحیح ډیفیشنسي نو مطلب دا چې بیټا سیل زموږ سره سنه چې دی موجودي او په ټایپ 1 کې پرون موږ دا خبره کړو چې په ټایپ 1 کې زموږ سره د بیټا سیل ډیسټرکشن کیږي. نو چې بیټا سیل مکمل طور باندې ډیسټروي شي نو چې دا بیټا سیل زموږ سره مکمل طور باندې ډیسټروي شي نو زموږ سره به انسولین پروډکشن صحیح هغه به بالکل نه کیږي. نو انسولین به زموږ سره صحیح مکمل طور باندې کمی په جسم کې نو په هغې کې موږ دا نشو ورکولی ځکه چې دی خو د دې بیټا سیل نه څه کوي دا میډیکیشن دی د دې نه انسولین ریلیز سیوا کوي. نو په ټایپ 1 کې خو زموږ سره بیخي دا سیل موجود نه دي او په ټایپ 2 کې چونکې زموږ سره دا سیلز موجود دي دا بیټا سیل نو دی لاړ شي او درته سوی چې خپل انسولین ریلیز سیوا کا. Mechanism of action of sulfonylureas د خپل کار څنګه کوي نو these drug exert their hypoglycemic effect by stimulating insulin secretion from the pancreatic beta cell. نو دا هغه پنکریاس کې چې کوم بیټا سیل هغې ته سوی چې انسولین ریلیز کوي او بیا څه کوي هغه هایپوګلایسیمیا کوي. مطلب دا دی چې کوم زموږ سره هایپرګلایسیمیا شوي یعنې هغه بلډ ګلوکوز لیول شوی نو د هغه زموږ سره څه کړي کم کړي. دا د هغه میکانیزم اف ایکشن ورکړی. داسې ډایګرام پرون هم مونږ لیدلی و. اول په دې کې مونږ داسې چل کوو چې نارمل میکانیزم ډسکس کوو نو د دې ډرګ د ایکشن څنګه دا مونږ ته بالکل اسان شي. نارملی داسې کیږي چې کله د بیټا سیل ته دا زموږ سره هغه بیټا سیل دی که نه نارملی داسې چې کله د بیټا سیل ته ګلوکوز په بلډ کې سیوای نو د ګلوټو په ذریعه باندې څه شي د سیل ته انټر شي د هغې ګلایکولیسیز وشي د هغې بریک ډاون وشي میټابولیزم وشي. ټیک ته نو زموږ سره ATP سیوا شي. دا ATP بیا راغلی او دا چینل به زموږ سره څه کوو بندوو. دې چینل ته موږ نوم ورکړی ATP سینسیټیو پوټاشیم چینل چې کله دی بند شو نو دا پوټاشیم وس د دې سیل نه بهر ته نشي وتی نو دلته په سیل کې زموږ سره پازیټیو چارجز څه شي ډېر شي ځکه پوټاشیم پکې ټریپ شو. نو چې کله دا پازیټیو چارجز ډیر شي زموږ سره به ډیپولرایزیشن وشي او د دې ډیپولرایزیشن د لاسه دلته زموږ سره دا کیلشیم چینلز دي نو دا کولاو شي او کیلشیم سیل ته انټر شي او هغه زموږ سره څه کوي انسولین د سیل نه ریلیز کړي. دا خو نارمل و. اوس دا میډیکیشن زموږ سره خپل کار داسې کوي چې دی راشي دا ډرګ او زموږ سره دا ATP سینسیټیو پوټاشیم چینل چې کم دی نو دی زموږ سره دا بند کی. نو چې دا بند شو نو زموږ سره به دا پوټاشیم لیول څه شي سیوا شي نو سیل به بیا زموږ سره ډیپولرایز شي او د ډیپولرایزیشن نه بعد چې زموږ سره به دا چینلز ښه برابر کولاو شي او کیلشیم به سیل ته انټر شي. ټیک ده نو هغه شان به زموږ سره انسولین ریلیز وکړي. نو دته د ATP ضرورت نشته بلکې دی ډایرکټلی چې دا چینل څه کوي په خپله بندوي. نو دا د دې هغه میکانیزم اف ایکشن چې سلفونایلوریاز زموږ سره څنګه کار کوي. نو دا اوس دلته دا خبره کوي چې سلفونایلوریا بایند سلفونایلوریا ریسپټر پریزنت آن د ATP سینسیټیو پوټاشیم چینل. ټیک شو نو موږ وایو چې پوټاشیم چینل باندې دلته چې و د دې هغه ریسپټر موجود و که نه دلته نو د هغې سره څه کېدو بایند کېدو او دا چینل به څه کوو انهیبټ کوو. نو انهیبټینګ د افلکس اف پوټاشیم آینز کازینګ ډیپولرایزیشن. ټیک شو نو پوټاشیم به نه وته زموږ سره به ډیپولرایزیشن شو او د هغې د لاسه به وولټیج ګیټډ کیلشیم چینل موږ سره کولاو شو ان ریزلټ ان کیلشیم انفلکس ان د ریلیز اف پری فارمډ انسولین. نو کوم انسولین چې موږ سره په سیل کې الریډي سټور و نو هغه به څه کوو هغه به ریلیز کول. دا د دې بل ډایګرام ویستی دی دا هم هغه زړې خبرې دي چې دا سلفونایلوریاز راشي او زموږ سره دلته دا کم چینل چې دا زموږ سره څه کوي انهیبټ کړي نو ATP زموږ سره څه کوي سیوا کوي. بیا د هغې د لاسه ډیپولرایزیشن وشي او کیلشیم انټر شي او زموږ سره د انسولین د سیل نه بهر ته ریلیز کړي. ایډورس افیکټ د دې څه دي نو دا زموږ سره ویټ گین کولی شي یو خبره او بله خبره چې هایپوګلایسیمیا کولی شي ځکه چې دی زموږ سره د سیل نه د بیټا سیل نه انسولین ریلیز کوي او انسولین مونږ ویلو چې بلډ ګلوکوز لیول کمی نو په دې کې دا خطرې چې د زموږ سره هایپوګلایسیمیا هم کولی شي. نو د دې دا دوه سایډ افیکټس چې ویټ گین او هایپوګلایسیمیا.
They should be used with caution in hepatic or renal insufficiency as accumulation of sulfonylureas may cause hypoglycemia. نو دا د وایي چې دا میډیکیشن زموږ سره هیپیټیک یعنی د لیور په ترو باندې هم د دې کلیرنس کیږي صحیح ده او زموږ سره د کډنی په ترو باندې هم د دې څه کیږي کلیرنس کیږي یعنی د جسم نه داسې کیږي اوزي نو که چېرته د دې دواړو کې مسلې که رینل ډسفنکشن یا رینل زموږ سره څه کډنی ډیزیز که نه نو په هغې کې به زموږ سره دا سلفونایل د جسم نه وځي نو دی په جسم کې جمع کیږي او ډیر زیات انسولین به ریلیز کوي یعنی هغه اکشن به ډیر ټایم دپاره نو هغې د لاسه زموږ سره هایپوګلایسیمیا خطره بیا نوره هم کیدی شي نو په دې وجه باندې وایي که چېرته چاته لیور ډیزیزي یا کډنی ډیزیزي نو په هغې کې چې دی دا په احتیاط باندې یوز کول پکار دي نو دغه زموږ سره سلفونایلوریاز بل کلاس زموږ سره دی میګلیټینایډز او یا دې ته وایي ګلینایډز نو دیس کلاس of agents include ripaglinide and netiglinide نو په دې کې دا دوه ډرګز دي زموږ سره ټیک شو are also considered insulin secretagogues نو دې ته هم انسولین سیکریټوګاګز وایي ځکه چې دا هم زموږ سره څه کوي انسولین ریلیز سیوا کوي دا خپل فنکشن څنګه کوي لایک د سلفونایلوریاز د ګلینایډ سټیمولیټ انسولین سیکریشن نو دوم هغه شان انسولین سیکریشن کوي they bind to the beta cell closing ATP sensitive potassium channel and initiating a series of reactions that result in the release of insulin نو دی هم څه تقریبا هغه شان کار کوي څنګه چې زموږ سره د سلفونایل یوریاز کو چې دغه ATP سنسټیو پوټاشیم چینل ته چې دی نو بایند شي هغه چینل زموږ سره بند کې ټیک شو بیا مختلف قسم ریاکشن شي او په اخر کې انسولین ریلیز شي ان کنټراست ټو د سلفونایل یوریاز د ګلینایډز هیو ا ریپیډ آنسیټ ان ا شارټ ډیوریشن اف اکشن خدا د هغې نه په څه مختلف دي سلفونایل یوریاز نه په دې کې غټه پراپرټي دا ده چې دا ریپیډ آنسیټ دی یعنی خپل کار ډیر زر شروع کوي ټیک ده او بل دا چې شارټ ډیوریشن دی خپل کار د لږ ټایم دپاره کوي نو په دې وجه باندې دا د هغې نه څه دي مختلف دي بله خبره پکې دا ده چې they are particularly effective in the early release of insulin that occurs after a meal and are categorized as postprandial glucose regulator نو دې میډیکیشن ته بل نوم څه وایي postprandial glucose regulator د هغې وجه دا ده چې کله سړی خوراک وکړي نو خوراک نه بعد ډېر شی ګلوکوز چې دی نو هغه بلډ ته ورسي نو هغې پسې انسولین ریلیز شي نو دی خاص طور باندې په دغه ټایم کې زموږ سره کار کوي ټیک ده کله چې دا انسولین په اوله کې ریلیز کېږي که نه نو دی په دغه ټایم کې زموږ سره څه کوي کار کوي نو په دې وجه باندې دی څه وایي چې دی پروسپرانډیل یعنې د روټۍ نه بعد چې کوم ګلوکوز کنټرول که نه نو هغه زموږ سره څه کوي دا میګلیټینایډ کوي Glinides should not be used in combination with sulfonylureas due to overlapping mechanism of action. This would increase the risk of serious hypoglycemia. نو دا sulfonylureas او میګلیټینایډز دا کوم ډرګز چې دا به مونږ کمباین نه ورکو دا یو وجه دا ده چې دا دوانه ډرګز زموږ سره هایپوګلایسیمیا کولی شي دوانه انسولین ریلیز کوي او دوانه زموږ سره بلډ ګلوکوز لیول کموي نو داسې نه چې چېرته هایپوګلایسیمیا وکړي نو په دې وجه به دا دوانه مونږ کمباین نه ورکو Meglitinides or glinides make up a class of drugs used to treat diabetes type 2 دا موږ د دې په مینجمنټ کې استعمالو ټیک ده نو they bind to ATP dependent channel on the membrane of pancreatic beta cell in similar manner to sulfonylureas نو دې هم د هغه sulfonylureas په شان کار کوي دا خبره موږ الریډي وکړه نو فارمیکوکاینیټکس د دې څنګه دی چې ابزورپشن او میټابولیزم ایکسکریشن څنګه کیږي glinides should be taken prior to a meal and are well absorbed after oral administration نو د خوراک نه لږ ساعت مخکې سړی چې دی نو څنګه خوراک کوي نو دا ګولې ورسره خوري ټیک ده او دا چې دی نو ښه پراپر ابزورپشن یې کیږي both glinides are metabolized to inactive products by cytochrome P450 3A4 in the liver and are excreted through the bile نو دا زموږ سره د دې میټابولیزم کوم ځای کیږي په لیور کې کیږي صحیح ده نو د دې میټابولیزم زموږ سره دا انزایم کوي cytochrome P450 3A4 دا زموږ سره د انزایم نوم د ټیک شون دی زموږ سره څه کوي د دې بریک ډاون کوي دا چې کله خپل فنکشن وکړي نو بیا لیور ته راشي او لیور داسې کې بریک ډاون یو کې ختمې کړي نو ایډورس افیکټ څه دي although glinides can cause hypoglycemia and weight gain the incidence is lower than that of sulfonylureas نو څنګه چې هغې زموږ سره hypoglycemia او weight gain کوو دغه شان زموږ سره دا میګلیټینایډز یا glinides چې دی نو د زموږ سره hypoglycemia او weight gain کولی شي خو دا چې sulfonylurea په نسبت باندې پکې دا سایډ افیکټ څه دي کم دي These agents should be used with caution in patient with hepatic impairment نو هغه زړه خبره ده که چېرته د زموږ سره څه کې په لیور کې د میټابولیزم کېږي که نه نو که لیور امپیرمنټ یعنی هیپیټیک امپیرمنټ که چېرته د لیور څه انجري څه ډیزیز نو دی به زموږ سره پراپر د دې ډرګ میټابولیزم نه شي کولی نو دا ډرګ به زموږ سره څه شي په جسم کې سیوا شي او چې کله د زموږ سره په جسم کې زیات انسولین به دی څه کړي ریلیز کړي او چې ډېر زیات انسولین ریلیز شي نو تاسو ته الریډي پته ده چې زموږ سره څه کېدی شي هایپوګلایسیمیا کېدی شي نو په دې وجه باندې چې چاته لیور ډیزیز نو هغو کې به موږ په احتیاط باندې دا ډرګ استعمالوو یعنې ډوز ایډجسټمنټ به کول غواړي بل کلاس زموږ سره دی بګوانایډز او دا ډېر کامن ډرګز دي تاسو به لیدلی صحیح ده نو په دې کې چې کم ډرګ دی هغې ته موږ وایو میټفارمین کم چې د ګلوکوفیج په نوم راځي نو دا به غالبا تاسو کې هر چا
چې دی نو لیدلی چې ګلوکوفیج ټیک ده. نو this is the only biguanide and is classified as insulin sensitizer. او دا کم یو ډرګ دی، دا زموږ سره secretagogues نه دي، دی زموږ سره انسولین ریلیز کوي نه، بلکې د انسولین سنسیټیویټي چې دی نو هغه څه کوي، سیوا کوي. نو په دې وجه باندې دی چې انسولین سنسیټیویټي سیوا شي، د دې مطلب دا دی چې دی زموږ سره انسولین ریزسټنس کموي ټیک ده. نو دی زموږ سره انسولین ریزسټنس کم کی. It increases glucose uptake and use by target tissues, thereby decreasing insulin resistance. نو target tissue زموږ سره مسل دی او لیور دی ټیک ده. نو دی هغې ته څه کوي، ګلوکوز اپټیک سیوا کوي د بلډ نه. نو هغه ګلوکوز ټول د بلډ نه چېرته لاړ شي، زموږ سره دی مسل ته لاړ شي، هغې څه کوي پراپر استعمال کړي، نو انسولین ریزسټنس موږ سره ختم شي. نو بiguanide خپل کار څنګه کوي، د مین میکانیزم اف ایکشن اف metformin is reduction of hepatic gluconeogenesis. وایي دا ده چې په لیور کې زموږ سره کم ګلوکونیوجینیسس کیږي کنه، او ګلوکونیوجینیسس موږ پرون هم ویلې چې دا موږ دې ته وایو چې کله زموږ سره لیور د نان کاربوهایډریټ سبسټانس نه ګلوکوز جوړ کی، نو هغه نان کاربوهایډریټ سبسټانس زموږ سره صحیح، دا نان کاربوهایډریټ زموږ سره لیکټیک اسید زموږ سره کېدی شي ټیک ده، دا زموږ سره امینو اسید کېدی شي، دا زموږ سره ګلایسیرول کېدی شي. نو دا زموږ سره د سبسټانس چې دا په خپله باندې کاربوهایډریټ نه دی ټیک ده، خو د دې نه دی زموږ سره څه کوي، ګلوکوز جوړوي، نو دې ته ګلوکونیوجینیسس وایي. نو دی د خپل کار څنګه کوي، دی د خپل کار داسې کوي چې دی زموږ سره دا ګلوکونیوجینیسس بند کړي. نو چې کله دا ګلوکونیوجینیسس بند شو، نو زموږ سره به اوس ګلوکوز نه جوړېږي. نو چې ګلوکوز کله اوس نه جوړېږي، زموږ سره به په بلډ کې ګلوکوز لیول صحیح هغه به نارملي هغه به سیوا کېږي. نو Metformin also slows intestinal absorption of sugars and improves insulin sensitivity by increasing peripheral glucose uptake and utilization. بل د دې کار دا دی چې کم د انټسټاین نه د خوراک نه بعد د ګلوکوز ابزارپشن کیږي کنه، نو دی ورسره هغه هم کموي ټیک ده. نو دا پکې د ایکسټرا یو بل پراپرټي شوه. او بل خبره دا چې د انسولین سنسیټیویټي هم زموږ سره څه کوي، سیوا کوي. نو د هغې په وجه انسولین ریزسټنس زموږ سره کم شي، او ګلوکوز چې دی نو به سیلز ته ځي او پراپر به استعمالیږي، نو زموږ سره به په بلډ کې د ګلوکوز لیول صحیح هغه به کمي. نو د میکانیزم اف ایکشن چې دی نو هغه اصل کې په ملټیپل طریقو باندې دی، په ډېر شي طریقو باندې دی ټیک ده. خو اصل چې کوم دی نو هغه زموږ سره هیپیټیک ګلوکونیوجینیسس بندول دي. ویټ لاس میں اکر بیکاز میٹفارمین also causes loss of appetite. appetite دی ولګي ته ټیک شو، نو دی زموږ سره څه کوي، د انسان هغه ولګه ختموي. نو چې ولګه ختمه شي انسان به خوراک نه کوي، نو د هغه به څه کېږي، ویټ لاس کېږي. نو که تاسو سره شاتني ډرګ زیات وي، سلفونایلوریاز او ورسره میګلیټینایډز، نو هغې به ویټ ګین کوو، دا زموږ سره ویټ لاس کوي. The American Diabetic Association recommends metformin as the initial drug of choice for type 2 diabetes. دا دی که چېرته چاته ډایبیټیز میلایټس وشي، کوم ته چې موږ ټایپ 2 ډایبیټیز وایو ټیک ده، نو هغه کې به موږ څه د ټول ناولنی ډرګ چې دی نو موږ میټفارمین ورکولی شو. Metformin may be used alone or in combination with other oral agents or insulin. نو دا دی چې دی موږ یوازې هم ورکولی شو او د نور ډرګ سره یې کمباین هم ورکولی شو. Note: excess glucose produced by the liver is a major source of high blood glucose in type 2 diabetes, accounting for high fasting blood glucose. نو دی زموږ سره دا خبره کوي چې په ټایپ 2 ډایبیټیز کې زموږ سره صحیح دا لیور چې دی نو زموږ سره بلډ ګلوکوز لیول چې دی نو هغه څه کوي، سیوا کوي. یعنی لیور زموږ سره دا څه کوي، دا ګلوکوز ایکسټرا پیدا کوي. unwanted effects. نو ډوز ریلیټډ ګیسټرو انټسټربنسز، نو دا میټفارمین دا کولی شي که دا ډېر زیات ډوز نو جی آی ټي ډسټربنسز کولی شي، لکه نازیا، وومیټنګ، ایون ډایریا وغیره کولی شي. بیا لیکټیک اسیډوسس از ا ریر بټ پوټینشلی فیټل ټاکسیک افیکټ. نو دا دا چې دا زموږ سره یو سایډ افیکټ دی، دا ریر دی ټیک ده. لیکټیک اسیډوسس زموږ سره ریر سایډ افیکټ دی، دومره کامن نه دی، خو که وشي نو خطرناک دی. او دی زموږ سره ولې کېږي، نو شاته مونږ خبره وکړه چې زموږ سره دا میټفارمین چل کوي، دی زموږ سره ګلوکونیوجینیسس بند دی ټیک ده. او ګلوکونیوجینیسس مونږ ویلو چې د ګلوکوز پروډکشن دی د مختلف نان کاربوهایډریټ سبسټانسز نه، نو هغه یو چې زموږ سره بل لیکټیک اسید څه کوو، یوز کېدو او زموږ سره به ګلوکوز تیارو. نو اوس چې کله دا ګلوکونیوجینیسس نه کېږي، دا ګلوکونیوجینیسس زموږ سره بند شو، ځکه چې مونږ میټفارمین میډیکیشن خوړل دی ټیک ده، نو زموږ سره به دا لیکټیک اسید چې دی نو دنه به ګلوکوز نه جوړېږي. نو دا لیکټیک اسید به زموږ سره راجمع کېږي، او کله چې دا لیکټیک اسید ډېر زیات راجمع شي نو هغې ته مونږ وایو لیکټیک اسیډوسس، ځکه چې دا زموږ سره اسید دی که نه، دا لیکټیک اسید دی ټیک شو. نو چې کله دا اسید ډېر راجمع شي نو هغې ته څه وایي، اسیډوزس. نو په دې وجه باندې زموږ سره دا کېدی شي. بل زموږ سره د دې سایډ افیکټ چې دی، نو که موږ ډېر وخت له دا میډیکیشن استعمال کړو، نو دی د وایټامین B12 ابزارپشن هم کمولی شي، او دې ته موږ وایو چې کله وایټامین B12 ابزارپشن کمیږي نو دې ته موږ وایو میګالو بلاستیک انیمیا. نو دا د انیمیا یو خاص قسم دی، نو دی زموږ سره دا هم کولی شي. نو دا د دې هغه دوه غټ سایډ افیکټ دی ټیک ده. خو دا چې دا ریر دی، دومره کامن نه دي.
کنټرا انډیکیشن نو دا به موږ په کم صورتونو کې دا میډیکیشن نه ورکو ټیک ده نو پرینل فیلیر کې کچا کډنی فیلیر دی اله بنه ورکو کچا ته لیور ډیزیز دی هیپیټیک ډیزیز هغه کې بنه ورکو او بل کچا ته پیشنټ ته هارت فیلیر دی یا شوک دی یا ایون هایپوکسیا ده هایپوکسیا موږ دته وایو چې کله زموږ سره په جسم کې اکسیجن سي کمی راشي نو چې کله اکسیجن کمی راشي نو دا جسم به زموږ سره د انرژي پروډکشن لپاره دا چلو چې اکسیجن کمی نو ایروبیک میټابولیزم باندې کیږي نو ان ایروبیک میټابولیزم به شروع کی او باقي کې موږ ویلو چې زموږ سره مختلف قسمه اسید جوړیږي لکه لیکټیک اسید ټیک شو نه به زموږ سره اکومولیټ کیږي او لیکټیک اسیډوسس زموږ سره کېدای شي بل دا د کرینل فیلیر نو عام طور چې زموږ سره دا کم لیکټیک اسید وکنه اپ پیدا کیدون هغه زموږ سره د دې کډنی پترو باندې د جسم نه اوزي نو کوس رینل فیلیر نو هغه لیکټیک اسید بم زموږ سره جمع کیږي او هغه بس کې هغه خپل ساید افیکټ پکېږي هغه لیکټیک اسیډوز بم سره کیږي نو په دې وجه باندې موږ په دې ډیزیز کې به نه ورکو بل کلاس زموږ سره د تایازولیډین ډایونز ټیک ده او دې ته څوک تایازولیډاین ډایونز وایي چې څنګه تاسو خوغه بس وایي په دې کې مین خبره ده چې Thiazolidine diones are also insulin sensitizer. ٹھیک شو نو دیم زموږ سره څه کوي د زموږ سره انسولین ریزिस्टेंस کمای The two members of this class are pioglitazone and rosiglitazone. نو په دې کې دا دوه میډیکیشن دي زموږ سره ټیک ده although insulin is required for their action the thiazolidine diones do not promote its release from the beta cell so hyperinsulinemia is not a risk. دا موږ ته دا خبره کوي چې د زموږ سره انسولین ریلیز نه کوي ټیک ده نو چې انسولین ریلیز نه کوي نو په بلډ کې به زموږ سره هایپر انسولینیمیا نه هایپر انسولینیمیا موږ دې ته وایو چې کله انسولین د یو خاص لیول نه په بلډ کې موږ سره سیوا شي نو چې هایپر انسولینیمیا نه نو زموږ سره به هایپوګلایسیمیا هم نه یعنی بلډ کې چې کم ګلوکوز لیول لا هم زموږ سره نه کمیږي صحیح ده د دې میکانیزم اف اکشن څنګه دی یعنی دا ډرګ چې د خپل کار څنګه کوي نو د thiazolidine diones lower insulin resistance by acting as agonist for the peroxisome proliferator activating receptor gamma a nuclear hormone receptor نو دا زموږ سره یو دغه د ټیک شو نو دا زموږ سره یو ریسپټر دی دې ته موږ پی پی ای آر ګاما وایو ټیک شه دا زموږ سره ګاما دی ښه نو دا زموږ سره یو نیوکلیر ریسپټر دی که دا زموږ سره سیلی که نه او پای کې زموږ سره نیوکلیس وي نو دا ریسپټر زموږ سره په دې نیوکلیس کې دننه پروت دی ټیک شو دا زموږ سره دا ریسپټر دی نو دا لاړ شي او دې زموږ سره دا پراکزوسوم پرولیفریټر اکټیویټډ ریسپټر ګاما چې دی هغه زموږ سره څه کې اکټیویټ کړي اوس چې دا ریسپټر اکټیویټ شو نو یې چل به وشي چې د اکټیویشن اف پی پی آر ریګولیټس the transcription of several genes with products that are important in insulin signaling resulting in increased insulin sensitivity in adipose tissue liver and skeletal muscle د موږ ته دا خبره کوي چې کله دا ریسپټر زموږ سره اکټیویټ شي کنه دا میډیکیشن نشي او زموږ سره د ریسپټر ته بایند شي نو د مختلف قسمه دلته ریاکشن کوي او ایون دلته چې کم نیوکلیس کې زموږ سره کم جینز دي نو هغه به اکټیویټ کوي زموږ سره چې کم انسولین د سیګنل ورکوي کنه چې کم ریزिस्टेंस پیدا کوي نو د به هغه ریزिस्टेंस موږ سره ختم کړي نو د دې د میکانیزم اف اکشن چې دی هغه ډیر کمپلیکس دی خو به دې کې صرف دا خبره تاسو یاد ساتئ چې کم د پی پی ای آر ګاما ریسپټر دی زموږ سره دا اکټیویټ کوي او کله چې دا اکټیویټ شي نو انسولین سنسټیویټي بس یو شي یعنی انسولین به زموږ سره بیا خپل فنکشن په صحیح طریقه کولی شي نو په ایډیپوز ټیشو کم چې زموږ سره فیټي ټیشوز دي ټیک ته بیا لیور دی او سکیلیټل مسل دی نو پای کې زموږ ګلوکوز چې دی نو بس کو یوټیلایز کولی شو موږ پرون په ډیټیل خبره کړله چې سکیلیټل مسل کې ګلوټ فوري هغه ډیر زیات امپورټنټ دی د ګلوکوز ریګولیشن لپاره ټیک ته unwanted effects د دې ډرګ څه دي ساید افیکټ نو دی ویټ ګین کولی شي فلویډ ریټینشن کولی شي ټیک به جسم کې فلویډ چې دی نو جمع کیږي نو دی مطلب دا دی چې ایډیما کولی شي نو بیا په خپو کې یا په لاسونو کې چې دی نو دا کم ایکسټرا فلویډ چې دی هغه جمع کیدی شي ټیک ته هډیک کولی شي سر درد فیټیګ او یون جی آی ډسټربنسز له ناز یا ومیټینګ وغیره دا شي نه هم کولی شي بل چې زموږ سره کم کلاس دی نو هغې ته موږ وایو الفا ګلوکوسایډیز انهیبیټرز A-carbose and miglitol are oral agents used for the treatment of type 2 diabetes نو په دې کې زموږ دا دوه میډیکیشن دی او دا موږ چې دی نو ورکو ټیک شه د دې شوګر دپاره نو دی خپل کار څنګه کوي نو located in the intestinal brush border alpha glucosidase enzymes break down carbohydrate into glucose and other simple sugars that can be absorbed ټیک شو اوس نارملی دا خبره ده چې کم زموږ سره انټسټاین د ټیک شو نو د انټسټاین په دې برش بارډر باندې یعنی انټسټاین چې کم سیلز دي د هغې چې کم بارډر د ټیک شو نو پای کې زموږ سره دا انزایم لګېدلی نو کله چې موږ سره خوراک وخورو نو دا انزایم ولګي او زموږ سره دا کم کمپلیکس کاربوهایډریټ چې دی هغه ډایرکټ ګلوکوز ته مات کړي او د هغې ابزاربشن شي د دې خبرې مطلب دا دی که نه سمپل که دا زموږ سره هغه انټسټاین د ټیک شو دا موږ داسې سټریټ ویستو او دلته زموږ سره دا بلډ ویسل دی نو داسې چلو شي چې زموږ سره دلته دا انزایم لګېدلی ټیک ده دا زموږ سره مختلف قسمه انزایم لګېدلی په دې انټسټینل وال کې
یعنی د انټسټاین چې کوم ول زموږ د انزایم لګیدلی اوس چې کله زموږ سره داسې کمپلیکس کاربوهایډریټ راشي که نه داسې غټ غونته کې دا زموږ سره کاربوهایډریټ دي مختلف نه دی چې کله د انزایم نه پاس شي نو د داسې وړوکي ګلوکوز مالیکول ته کنورټ شي ټیک شو او چې کله کنورټ شي نو دی بیا د زموږ سره چې کله کنورټ شي نو دی بیا زموږ سره د بلډ ته شي ابزورب شي نو په دې طریقه باندې دا زموږ سره د انزایم خپل اکشن کوي نو دا زموږ سره الفا ګلوکوسایډیز انزایم دی اوس چې کله موږ دا میډیکیشن ورکو نو دی خپل کار څنګه کوي چې ا کاربوز and مګلیټول ریورسبلی انهبټ الفا ګلوکوسایډیز انزایم نو دی زموږ سره چلو کې دی زموږ سره دا انزایم انهبټ کی چې کله دا انزایم زموږ سره بند شو نو اوس چې کوم دا غټ غټ کاربوهایډریټ دی کمپلیکس نو دی به زموږ سره دی ګلوکوز ته نه کنورټ کیږي چې کله نه کنورټ کیږي نو دا غټ غټ کاربوهایډریټ زموږ سره ډایرکټ ابزورپشن نشي کیدی نو چې کله ابزورپشن نشي کیدی نو زموږ سره به بلډ ګلوکوز لیول صحیح هغه به زموږ سره کنټرول نه دی په دې طریقه باندې زموږ سره ګلوکوز چې دی نو هغه څه کوي د هغې ابزورپشن بندوي When taken at the start of a meal, these drugs delay the digestion of the carbohydrates, resulting in lower postprandial glucose levels. ټیک شو نو زموږ سره دا انزایم انهبټ کی نو چې کله موږ روټۍ خورو نو دی په قلار کاول زموږ سره مثال په تور باندې 1000 انزایمو نو اوس زموږ سره دا میډیکیشن ولګي او 800 تی بند کې نو 200 پاتې شو نه په قلار باندې بیا د دې خوراک ډایجیشن کوي او په قلار زموږ سره بلډ ګلوکوز چې دی نو بلډ ته چې دی نو هغه ګلوکوز ابزارب کیږي نو زموږ سره هغه ریپډ سپایک چې کوم نو एकदम زموږ سره بلډ ګلوکوز لیول نه خیږي بلکې په قلار لګ لګ ابزارب کیږي او زموږ سره بلډ ګلوکوز لیول صحیح نارملی د دې انوانټډ افیکټس دي یعنی سایډ افیکټس دي فلاټولنس دا درجه ګیس پیدا کوي ټیک ده لوز ټولز یا ډایریا خېټه خرابولی شي ابډومینل پین د دې ګیس ته لاسه چې دی نو په خېټه باندې بیا درد او بلوټینګ چې دی نو دا معده چې دی نو د ګډوډي معده کې مو ګیس ته دا خبرې کوي بیا ټیک ده بل زموږ سره د سوډیم ګلوکوز کو ټرانسپورټر 2 inhibitors ټیک شو د زموږ سره دا کو ټرانسپورټر هم څه کوي انهبټ کوي sodium glucose co-transporter 2 या SGLT2 inhibitors موږ دې ته وایو ټیک ده are a new class of diabetic medication indicated only for the treatment of type 2 diabetes نو دې څه موږ چې نو type 2 diabetes کې ورکو یا نه diabetes mellitus کې ورکو نو کیناګلیفلوزین دی او ډیپاګلیفلوزین دی دا میډیکیشن به تاسو څنګه پیژنئ دا د دې په اند کې چې دی نو ګلیفلوزین به ټیک ده نو چې د کم میډیکیشن په اند کې ګلیفلوزین او تاسو ته به دا پته لګي چې دا زموږ سره سوډیم ګلوکوز کو ټرانسپورټر 2 انهبیټر دی د خپل فنکشن څنګه کوي By inhibiting SGLT2, canagliflozin or dapagliflozin decrease reabsorption of glucose, increase the urinary glucose excretion and lower the blood glucose level. د دې خبرې څه مطلب دی راځئ دا دلته تاسو ته ډایګرام شته چې په دې باندې پوه وکړو دا زموږ سره نارمل چې دی نو دا زموږ سره ګلومیرولس دی دا بلډ ویسل راغلی نو دلته زموږ سره چې کم بلډ فلټر شي نو په دې کې زموږ سره ګلوکوز وي دلته زموږ سره مختلف قسمه ټرانسپورټر لګېدلی لکه SGLT1 دی او بل زموږ سره SGLT2 دی نو زموږ سره چې کوم دا پروکسیمل کنولوټډ ټیبیول لکه نه دی چې موږ پروکسیمل کنولوټډ ټیبیول وایو ټیک شو نو په دې کې زموږ سره دا دوه قسمه ټرانسپورټر لګېدلی دي که تاسو خیال وکړئ نو په دې اولنۍ حصه کې زموږ سره میجارټي چې کوم ټرانسپورټر دی هغه دا یو دي او دی موږ ته دا خبره کوي چې 90% چې کوم زموږ د ګلوکوز ریابزارپشن دی نو هغه زموږ سره څه کوي دا یو ټرانسپورټر کوي اوس موږ داسې میډیکیشن ورکړلی چې هغې دا دغه څه به کړلی دا یې بند کړلی یعنې زموږ سره چې دا کم ټرانسپورټر دی کم چې دا ګلوکوز واپس ریابزارب کوي د دې یورین نه ټیک شو یا د دې ګلومیرولر فلټریټ نه نو دی زموږ سره دا ریسپټر نو دی زموږ سره دا ټرانسپورټر بند کی چې دا ټرانسپورټر بند شو نو اوس به زموږ سره دا ګلوکوز چې دی دا به نه ریابزارب کیږي نو چې دا ګلوکوز نه ریابزارب کیږي نو یو فایده به دا وشي چې زموږ سره به دا دی ډیکریز ریابزارپشن اف ګلوکوز ټیک شو دا به زموږ سره نه ابزارب کیږي نو زموږ سره به بلډ ګلوکوز هم کمی او بله خبره دا چې په تش بولو کې به دا ګلوکوز څه کیږي دا به ضایع کیږي نو زموږ سره SGLT2 انهبیټر په دې طریقه باندې خپل کار کوي نو دلته دا خبره ده ټیک شو که نارمل کار کوي نو موږ سره ګلوکوز چې دی نه ابزارب کیږي خو که نارمل نه وي نو اوس به زموږ سره دلته ډېر شي ګلوکوز په یورین کې ضایع کیږي دی بیا دوباره چې دی نو ډایګرام شته چې څنګه زموږ سره دا SGLT1 او SGLT2 کار کوي نو تاسو دا نارمل ګورئ دا سیګمنټ چې دی دا راغټ کړی دی نو دا موږ ته هغه پروکسیمل کنولوټډ ټیبیول ښیي دا چې کوم ویسته ټیک شو په دې کې دا مختلف قسمه چینلز لګېدلي دي هغه کو ټرانسپورټر دي نو دا SGLT2 دی نو دی د ځان سره سوډیم هم سیل ته انټر کوي او د ځان سره ګلوکوز هم چې دی نه سیل ته دننه کوي او کله چې دا ګلوکوز لاړ شي نو دی زموږ سره واپس چې دی نو بلډ ته ورخي دا زموږ سره هغه بلډ دی ټیک شو دلته یې بلډ لیومیني ویستی دی نو دا خو نارمل زموږ سره دا طریقې اوس چې کله دا زموږ سره بند شو ټیک شو دا میډیکیشن مو دا به زموږ سره بند شي چې بند شو نو اوس به دا ګلوکوز ابزارپشن نه کیږي دی به په تش بولو کې ضایع کیږي او دغه شان SGLT1 هم دا کار کوي چې دوه سوډیم را انټر کوي او یو ګلوکوز مالیکول انټر کوي نو هغه نارملی خو موږ کم یو انهبیټ کوو SGLT2 انهبیټرز ایډورس افیکټ زموږ سره څه شی دی جینیټل مایکوټیک انفیکشن مایکوټیک خو تاسو پیژنئ دته فنګل انفیکشن ټیک ده
نو دی چې کم پرایویټ پارټس دي نو په هغې کې د انسان څه کوي دا فنګل انفیکشن کوي لکه کینډیډیاسیس ٹھیک شو. بل زموږ سره د یو ټي آی که یورینري ټریکټ انفیکشن دا دواړه زموږ سره ولې کېږي موږ ته دا یو خبره یاد ساتئ چې کوم ځای کې ګلوکوز وي نو بکټیریا هلته ډېره خوشحالي ځکه چې دا ګلوکوز د بکټیریا خوراک دی. نو اوس خو په تش بولو کې چونکې ګلوکوز ډېر زیات شو نو بکټیریا به په هغې کې ډېر ښکلی ګروت کوي نو په دې وجه باندې زموږ سره یو ټي آی هم کېږي یورینري ټریکټ انفیکشن ټیک شو او بل زموږ سره دا فنګل انفیکشن هم کېږي. بل دی زموږ سره اسموټیک ډایورسس کوي. اسموټیک ډایورسس دې ته وایي چې کله هم زموږ سره یو سبسټریټ او هغه به ځان پسې اوبه راښکودی شي ټیک شو او دی بیا د جسم نه وباسي دې ته موږ اسموټیک ډایورسس وایو ځکه چې اوس زموږ سره په یورین کې ډېر شی ګلوکوز دي او ګلوکوز چې دی نو دا اسموټیکلی اکټیو دی یعنې دین په ځان پسې اوبه چې دی نو هغه څه شي راویستی شي نو دی چې کله په دې لیومین کې رواني په دې ګلومیرولر فلټریټ کې ټیک ته نو دی ځان سره ډېر شی واټر د جسم نه وباسي او دا دې ته موږ وایو ډایورسس ټیک ته نو چې کله دی فلټر کېږي دا ګلوکوز نو دی د ځان سره د جسم نه ډېر شی اوبه هم وباسي. بل دا چې انکریزډ یورینري فریکوینسي او دا موږ الریډي وایو ځکه چې ګلوکوز سیوا دی په یورین کې نه به ځان پسې اوبه راکاږي نو تش بول به انسان له صحیح بار بار ورځي. او بل دا چې هایپوټنشن کولی شي هایپوټنشن هم په دقه وجه باندې کوي چې دی د جسم نه څه شي ډېر زیاتې اوبه وباسي نو شاته چې دی نو زموږ سره هغه اوبه کمې شي نو چې کله اوبه کمې شي نو دې ته موږ څه وایو چې دا هایپوټنشن دی یعنې بلډ پریشر زموږ سره څه دی کم شوی دی ځکه که په جسم کې زموږ سره واټر ډېري جو زموږ سره به هایپرټنشن یا به نارمل بلډ پریشر خو چې کله کمیږي نو زموږ سره صحیح هایپوټنشن نو ګلیفلوزین کم چې دا کلاس والا ډرګز دی ټیک شو کین انکریز د ډایورټیک افیکټس اف thiazides loop diuretics and related diuretics and therefore increase the risk of dehydration and hypotension. نو که یو سړی د thiazide diuretics علي کنه یا loop diuretics علي د بلډ پریشر د لپاره مثال په تور باندې دا هغه میډیکیشن ډایورټیک کنه چې کوم موږ د بلډ پریشر کې استعمالو یا په هارت فیلیر کې استعمالو نو که انسان وای دا میډیکیشن هم علي او دا لوپ ډایورټیک هم علي یا د نور قسمه ډایورټیک علي او څه زموږ سره دا ډرګ چې دی په خپل باندې اسموټیک ډایورسس کولی شي نو دی دا وایي چې جسم نه به ډېر زیاتې اوبه وباسي نو زموږ سره د ډیهایډریشن خطره کیدی شي. ډیهایډریشن مطلب دی چې جسم نه اوبه شي وځي او ایون هایپوټنشن هم کولی شي یعنې بلډ پریشر هم زموږ سره څه کولی شي ډراپ کولی شي. پرنسپلز اف ټریټمنټ وذ انټي هایپر glycemic agents ٹھیک شو نو کله دا میډیکیشن تاسو استعمالوئ نو کم پرنسپل به تاسو خیال ساتئ. نو میټفارمین از د پریفرډ انیشل اورل انټي هایپرګلایسیمیک ایجنټ ټیک شو زموږ سره چې کم پریفرډ دی موږ وختي مو چې کم ډرګ اف چوایس یو نه زموږ سره سو میټفارمین و د ټایپ 2 ډایبټیز د لپاره نو دا به موږ څه کوو ورکو. اف میټفارمین از کنټرانډیکیټډ are intolerable as the initial treatment then another class of anti-hyperglycemic agent can be used depending on the clinical situation. نو دا خبره کوي چې بلډ شوګر لیول ته به موږ ګورو د پیشنټ ایج ته به ګورو ټیک ته نو که چېرته میټفارمین نشو استعمالولی د څه وجې نه موږ په څه کې نشو استعمالولی که چېرته لیور انجري وه نو موږ نشو کولی کډني ډیزیز و موږ نشو ورکولی داسې پیشنټ له ټیک ته دغه شان زموږ سره موږ ویلي که چېرته شاک و یا هارټ فیلیر و پای کې نشو ورکولی نو بیا به موږ بل کلاس والے میډیکیشن یوز کوو ټیک ته لکه زموږ سره دا نور چې څومره کلاسونه موږ ډسکس کړو نو موږ د هغې نه څه شو میډیکیشن ورکولی شو. If monotherapy fails to achieve the glycemic goal, then the combination therapy using a second agent with a different mechanism of action should be initiated. دا موږ ته دا خبره کوي که موږ یو ګولۍ استعمالو ټیک شو یو کلاس والا میډیکیشن موږ استعمالو او زموږ هغه شوګر د هغې سره نه کنټرول کېږي نو بیا به موږ د بل کلاس نه چې دی یو دویم ډرګ به ورسره ایډ کړو. لکه مثال په تور باندې یو پیشنټ دی هغه میټفارمین استعمالوي خو میټفارمین سره دی چې دی نو هغه بلډ ګلوکوز نه کنټرول کېږي نو هغې سره به بیا دی چې نو د دویم کلاس والا میډیکیشن به هم شروع کړي لکه کېدای شي د امپیګلیفلوزین شروع کړي کوم چې SGLT2 انهبیټرز د میټفارمین نو دی موږ ته دا خبره کوي صحیح ده. Dual combination therapy can be used as initial management strategy depending on the patient. The patient status ته به ګورو د هغې مطابق چې دی نو په سټارټ کې هم چې دی موږ دوه ډرګس چې دی نو هغه یوز کولی شو خو عام طور باندې د یو نه سټارټ علي. Although the maximal dosage of a single oral agent may be prescribed, early initiation of combination therapy is suitable after considering the glucose lowering efficacy and side effect of the drug. نو دا موږ ته دا خبره کوي چې عام طور باندې موږ دا کوو چې یو ډرګ که چېرته موږ ته هغه میکزیمم افیکټ نه راکوي نو موږ په قلاره ډوز بس یوه کوو چې د کومه پورې موږ د هغې هغه میکزیمم ډوز ته نه یو رسېدلی خو که انکیس دی زموږ سره ساید افیکټ وغیره کوي دا یو ډرګ نو موږ که خیر دی که دی موږ میکزیمم ډوز ته لا نه یې رسولی نو موږ بل میډیکیشن چې دی نو هغه څه کولی شو شروع کولی شو. When selecting a class of anti-hyperglycemic agents for combination therapy, the glucose lowering efficacy, risk of hypoglycemia, body weight gain, and cardiovascular benefits associated with the drugs are preferentially considered.
نو کله چې مونږ کمبینیشن تھراپي ورکو کنه د دوه یا د دوه نه زیات ډرګز ورکو د دغه کنټرول لپاره د شوګر کنټرول لپاره نو دا ټولې خبرې به مونږ مخې تکدو چې یاره چېرته هایپوګلایسیمیا دی پیشنټ کې ونه کی ډیر زیات ویټ گین ونه کی یا که چېرته دی پیشنټ ته الریډي د زړه څه بیماري ده نو چې دته نور څه نقصان ورسېږي ټیک نو دا خبرې الریډي به مونږ په خپل مایند کې کېږدو د ډیفرنٹ میکانیزم اف ایکشن ډرګ انټریکشن اینڈ پیشنٹ پریفرنسز فار کمبینیشن تھراپي وذ مور دین 2 کلاسز اف انټي هایپرګلایسیمیک ایجنٹ شوډ بی کنسیډر او بل دا چې کله دا میډیکیشن تاسو سلیکټ کوئ نو دا خبره ده چې ډرګ انټریکشن به ګورئ چې یاره نور میډیکیشن دا پیشنټ الي نو چې هغې سره څه انټریکشن خو یې نشته چې سایډ افیکټ چېرته ډېر خطرناک کولی خو نشي او بل دا چې د مریض دپاره کم یو د ټول نه زیات فایدهناک دی نو موږ دا دوه کلاسز یا د دوه نه زیات هم چې دی نو په یو ځای یوز کولی شو نو دا ستاسو انټي ډایبیټک میډیکیشن او دا ټاپک ستاسو ډېر امپورټنټ دی ایگزام حوالې سره هم او کلینیکلي هم ځکه چې دا ډیزیز ډېر زیات کامن دی نو کوشش کوئ چې دا ټول میډیکیشن تاسو ته یادي تھینک یو